کتاسو مایند کوي نه او خپکیږي نه، نو تاسو په دې اخیری پیغام کې بس لږ اردو وایم لږ پښتو وایم. رمې زما چې کوم خويندې مین ما ته ګوري ټوله زما خويندې دي، زه هغه ته دا خواست کوم چې پلیز تاسو ته ریکوست کوم چې په تاسو الکانو باندې تاسو اعتبار مکوي. که تاسو سره په موبایل باندې خبرې کی، تاسو ته د مینې وعده کوي چې موږ تاسو سره مینه کوو، نو تاسو هغه ته دا وایي چې تاسو زما سره مینه کوي، تاسو کور ته رشتہ راولېږئ. الګ غریب دي تاسو سره مینه کوي او تاسو کور ولا غل رشتہ نه ورکوي، نو اوس په داسې موقف کې تاسو له تختیدل ندی بکار. تاسو دا د شریعت خبره ده، تاسو کور دا خبره کوي چې یاره زما دا پلان کې لک وخت زه د سره نکاح کول غواړم، دا غلطه خبره نه ده. خو یو پلیز تاسو زما دا ریکوست چې تخته ما د الکانو سره تخته ما کہیں د دې زیتون پشان حل بھئی. اور اردو بولنے والے لوگ جتنے بھی بہنیں ہیں میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کے لیے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں پہ اعتبار نہیں کرنا جو آپ لوگوں کے ساتھ بات کرتے، آپ لوگوں کو جھوٹے وعدے کرتے محبت کی. تو آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں پہ اعتبار نہیں کرنا.